زما خواګو مشرانو او کشرانو د کیسې اوریدونکو مینوالو السلام علیکم. ډیر ورځې بعد ما یو خبره را خیال کې راغله، ما دا به راته وکړمه. زه لږ بیمار شوی وم، ما دوا راته کوئ چې ښه شمه چې لرګی نه شم. وایي چې یو هلکو نو هغه روانکار و، نو هغه ته خلکو د شګو شیطان وي، رواني وانی به یې کول ډېرو، نو د شګو شیطان به یې ورته وي. د یو ورځو نه یو ورځ وه چې کور ناست و، مور کینولی وه، نو هغه یو هګۍ را پټه کړه. چې هګۍ را پټه کړه او په بډه یې ووله، روان شي داسې ویزمه بهر به چکر مکر ولګومه. نو هغه هګۍ په بډه باندې ووله او روان شو. مزل کوي کوي په لارې یو بل برګری همزولی لکه همزولتیا یې وی، لکه ته چېرته دی بس ځمه داسې په چکر باندې. یو همزولی ورسره مخ شو، وی ته څه کوې؟ وی بس زه ځم ګرځم، وی بس زه ورسره ځم، وی راځه چې ځو. روان شو، مزل یې کوو کوو کوو، په لارې یو چواره ومونته، د شګو شیطان ولګېده. هغه چواره یې راواخېسته، هغه یې صفا کړه او په مینځ نیمه کړه، نیمه یې خپل مرګري له ورکړه، نیمه یې په خپله وخوړه. بیا روان شو، مزل کوي کوي، یو سړی دی چې پټي کې کار کوي، یو غټه رسه ورسره پرته ده. د شګو شیطان ورته وایي چې د ده نه به دا رسه را پټې. هغه ورته وایي چې زه خو رسۍ نه پټوم، ما ته مور ویلي دي چې غلاګانې به نه کوې، ګرځه را ګرځه خو غلاګانې به نه کوې. وی بس زما هغه چواره راکړه. هغه ورته وایي څه چواره درکړه؟ بیا خو تا وخوړه، ما وخوړه. وی نه، بس کولمو نه به یې راوباسي خوراکۍ ویله، لا خو د شګو شیطان وکړه. نو هغه ولګېده، وی بس ټیک ته چې نه وي پرېږدې، نو بس زم را پټه وې کمه چې نه. هغې غریب لکه زما په شان زمیندار و، کله دې ځای خندک والی، کله هغه ځای پوله والی، کله دې ځای اسیله پرته وه، داسې د بوټي ویښ کې. بس دې لړو را پټه کړه چې نه، چې را پټه کړه را وایغسته راغی د خواله، وی بایي ها دا سیله مې را پټه کړه. یاره وی ته ډېر نری ښه بېغمه شوې، اچواره ده نه وی، بیا نه غواړمه. بیا داسې روان و، مزل کو کو کو، یو سړی و پټي کې یې وی کوله. دی ورته وایي چې دا کاکا به اوس کینی ده، دی بس چنډ منډ کوي، نو د دې یوې نه به دا پاده را پټې. هغه ورته وایي چې څنګه به پاده را پټو، ما پې یوې کوي اړم دی، او زه بې تنه څنګه را پټوم؟ زه بل زه غلاګانې نه کوم، وی چې نه کوې نه چواره را وباسه. ورته وایي ښه یاره کاپر کار دې راسره کړی دی، اوس چواره ده ما ګیډې سړې ده. بس دی روان شو، هغه دی ورته یو ډډې ته د شګو شیطان کېناستی دی، او دی هغه یوې واله تړک په کېږي، دی دا یوې واله تګه کېږي ډېر، دی کې الله پاک هغه تګه کو هرک ته اوبوله لړ اکول بیا ودروله. په دې زر زر لړو هغه پاره دی یو ټاک ورکه را وایغسته تې ده، بیا یوې ودروله. هغه ته خو پته نه لګېده چې د یوې نه چا پاله لړ کړه. په پاله څوک څه کوي؟ د پاله را واخېسته او راغی، د شګو شیطان دی ورکړه، وی دا واده پاله. وی بس دا دې نر کار وکړه، وی د یاره دې بېرته به زه نه بیا چواره نه غواړم. بیا روانو مزل یې کو، ډېر مزل یې وکړو. دې کې یوه بی ده چې اوس یو چاټای په سر باندې ایښې ده، د مستو دا د هغې مزدوري وه، بازار ته به یې وړله، هغه مسته به یې خرڅول. دی ورته وایي چې د دې ابای نه به دا چاټه را پټې. ورته وایي چې څنګه به دې چاټه را پټوم؟ د هغې په سر باندې پرته ده او روانه ده. نو ولې چې ته زه چې تا پلاتونې وه که پیرې یم؟ وی خیر که نه، وی ته به در شي. ورته وایي چې زه دمه به درکړم، دا هغه وی نه د غلاګانې نه کوم، وی چې نه کوې چواره را وباسه. وی هغه ورته وایي کاپره چواره ده، دې مېرمنو غویمه نیمه چواره ده، او د ملکو غلاګانې دې را باندې وکړې. ولګېده ابای پسې، ابای خیر علی خدای دې وبخښه، را ابای وکړو. وی او ته خو وی ټوله زما د مور په شان تې، دکه سې وی زما نیا وه، مور مې وه، او بس الله پاک رانه واخېسته. همړه د ده مور ژوندی ده،
په دې دی ابای ته وای او بس ته کوم لاشوي راکرا چاټه ما پټکی زر زر وو وغه چاټه ته نه واغسته ابای مخ کې دی ور پسی یو سات تیر شینه ابای وته په شاو ګورین دی ور پسی رواني ا دا بل ته خرو ست روان دی دا چې تل تل مزه دې کو ابای په دې مطمئن شو چې دا سم دکته دی ما په سردا بازار ته وړي ان بی غمر وانه و بیړو په شان کتل ابا چې دی په پوښتنه چې دی خډیر سات باد په شاو نه کتل دا چې یو خندق پناشه تینا ما چې اټه وړه د شګو شیطان ته والکړه ای وای دا چې اټه مې دراړه نس نور ستا په لګانو کې نیمه زه نه لړم ما دې خو ته دار د چې اټه واغستا پاله واغستا رسای واغستا روان نه مزل کوي هغه په بډه مانی والیا دا سه ډیر زیات مزلی وک په یو ځنګل باندې ورغه چا ډیر لوی ځنګل دی دی کې یو دی ورغه ا دې برونه کې ناشته ا دې وته وچی را کوشه زره ځنګل بچم دی کې خو ما شه نه پریرم ته څنګه دی ته قاتل هغه ته ته ورس چې بچای بچا زی ما ته بر ناشتم په ونه کې بچی دلته زما چدی وی خیر تا دی و سره اړمو وی مکه وک یو زل په میدر پته درو وښتا ان پاغي کې باندې خپونه را پړکا کما راځي و وستا بس زل پی کما زل په درو وښتا نو ته په کې په دغه ځای باندې پړکا پرو وی زره ودا حاچ دې دا چې خو دې دا غرسې کتر غوزار کړه خبرې ول سر نیسلو تا دی و یریدو چې دا زل پی دوی دیو تی نه ویری ډیر زیات غبراو شو وی چې لکه را کوشا اګه در پسی درو چې شو منه یو نوړای باندې کوي ته و مې سر نوړای کی زما د پایو غاخ دی د پایو کاغه مې د ایرو نه درل نوم برې زری زری کما تا دی و ته وی چې ته د پایو غاخ ما ته وغه ستاسن غاخ دی یخه ا دغه لغونه کې غپاله کتر غوزار کړه دیو شه ټوب کو وی شو دی لای د پایو غاخ دی یا نور غاخونه به سن وی اډو کې بدل مې دا کم کدر پښو مخانه اډو کې بدل مې دا کوم دیو خډیر زیات وي اړین ورته وی چې یو بل نه زار برته وخم دا شګو شیطان وته وي وای ته تو کانی تو کا ادي وته وای نه ټوکړې ته یو کړم یو اوس پځه تو کانی تو کوم وای ته پټه ځان بچکی ها اخر بر نه غا شاته را وړو لکنه ادي وټو پونه کړو چې دا توکانی دورې یې دا څنګه توکانی دا خو دریاب دی ورته وی هغه چل بر سره وکړم چې چا کړی نه ته په چا پېښ شوې نه ځنګل بادشاه ځی ما ته نه وی ښه بس را کوشه دې را کوشه په ماده ماده باندې دې را کوشه وی را ده چې ځو چې خپل پولیسو له دې بوده ماده ما چې کوم مال دی هغه له بده ایته دی وخې ما چې تا سره جګړه مارګړه ونه کې تا غیله تکلیف ورنه کې وی نه وی یا ونه خوري نو یې ښه دی ور پسې غلی غلی روان دی شو ګور شیطان لړو په ځنګل کې دی یو دیره وا نه په بلاري باندې روان وو دا دی و ته وی یو کار نه کې وی وای څه کار وو وی دې ګټ نه به اوبر او باسي وی دې ګټ نه لا اوبر او دی شو ګور شیطان وته وی ولتی تر او باسا نه بیا به ته زره او باسا بس هغه دی و نه کېرو دا چې لاسو کې هغه ګټ ونی شلا شي یری کړه خو په ګټه کې اوبه کم ځایږي دی ورته وایي چې دا خلک داسې اوبه را وباسي لکه تشې را وباسي داسې یو غرګې و سره و داسې چار چاپېرې داسې یو چکر وو دا دی په پوه نه شرې جیب نه اګای را واغسته وی ګوره وته اوس ا چې داسې کړې یو برک چې د اګای را اوبه باندې کته وی اوبه خلک داسې را وباسي ښه دیو ته نه نور یو دوه قدمه رسته شي وی اسنه چې داس راته واچي بس روانې کو سی دې روان کا بوې ته هغه خپل ملګرو سره مخامخ کو وی چې زره ځنګل بادشاہ يم خدای دې ماره پاسه بادشاہ ری دته بس وایې نه اډوړای شه خو به دې څو غواړي میوه غواړي یا به ته ملاوي ایو ته وی ډیر خره خو وی دا دې څه شی وی دا خو وی چنچنه نه وی بس یو کپ پیو کنه وی هغه غوته نه کوي کنه تبا با کوي به دې یو یو غاخ وی دوره دوره دې ویخه کیناسیره دی خو به ګرځېده را ګرځېده دا چې کوم بادشاه وو دی نور وته وی چې موږ ځو ښکار لا اته دا پړې والن دغه دینه ولغونه بالن ناړي
ane bia o pe așcar rit cu vede răcara. Deci eu câte da silea prata o vida cu zama gapla rumni jule, ce da vorne masanga. Silea dan pusi răcara. Par așcaru răcari a gazangal da urasula. Garmate mo da divar na pida shu, așcar iraro. Vechera cu da gasi badan ne diro vida masang ceri. Aga dvo te vii vorsi vor pusi. Vii gure jile sa kai. Us de aram de iauri sa resilei talule dao. Nu rata voi da se. Vechi da se ke. Veza arru za badan na sham nale. Cu da zangal bada ruchat kama. Alta vei kere ba bada bada vio da karun ke. Da cu za mung de nikal zangal de badsha bara shi da se ke. Raza vi. Bas aga iula ke da selei ra gonda kre yo dvadri unu te la swashi o la mati kre yo. Pugui ke ho de ra arvan shu. De te vii tamara ușa, de e unii ta alam șo. Vii tamara ușa tu. Te băs da gasi rada. Rada ori. Hkar ma rit șurura, ucholă șo. Dau pe ke khachan chana man chana patun matun vo. Ce bădă răz bia saar șo, e mung zuh kar la. Ata bă da duchi dacke da khua ki kuie de ne, de ne bă ubara li. Ana da duchi muhi dacka. Vei bie gama șai. De e khulul hkar la, de buka waagasta arwan șo. Khudira pa zaruri aga bokal ta rasul khali boka alam de char cha pera de kuina kanda kaida se pa bilcha asi arami arami o aga kandi mandina khole de ke garmate mo de biara pida shu yera sari khuda u bani de uri da sanga challe de or pa sirlo kui gale ta vise ke yero da khala ku bunuri da kuye badarla malta be kire manu bas ku batina Vei de Khudai zalim o vei da da mung de plarni cu cuie de tu cuie ruane alu. Raza vi. Bas aga eu buca varca sa clau glop ravi asta pazani ravalu la ruan shu. Deo da se gale gale gul vi da cu vada maga plar rauli va. Da buca vi zara alai shu va. Bas raga or. Khkar ma rit shu u khole shu. Dei kele diwanu aga basha raga. Vei ci sang chale vi yara daga si de mung balonu laulie go. Nu-i de tot zangal ne se la rata ula. Ce zangal al tak dama. Vita tu ta manui, ce tu sara mai era mo. Da platun de zari zari bom ki. Avi ne ne ubuna ule ge ne vii cui ne char cea pe ca cadara wa nakli wa. Ce da cuie ba dar ucet cam nal te vechi rama. Nu ba subu ba tiscu ar ro dar ulel nisho cuie. Oh, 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 ivar si a cadara ban ca io. A cuie ro ar ne ca vii bia ba sa cauza cu zangali. Ba dai nasti car mari, aga ca vii de sara alam mai io. خود دنه بو سوی ځان پر څه خلاصو دی یو ورځ نه یو ورځ داسې ناستو خپه ویولې خپه وی وس یرا داسې مور می یاد شي ویره ما چې لړې ولا وی بي غم شه اوس په دې ور ورسې یو دی ویره وغوښتې دا وی ته به دې سره اکه تر سوره ته دني ویلي نو دې سره به ډیرې راځي بنا ما دې او ته اوچا ته خته دا دیو په واش خپل کور ته ورسو مور پلار سره ورو خويندو سره ملاو شو غړي بړي وي چې کته دل نو دی و سره چې داسې بلا ځان سره راوستا پس یو کوټه ولا ورکړه غي کې باندې و پروتو اده ولا خوراک مورک راړو د ایسا اشرفه مشرفه سره لونه دا ولا دیوان ورکړو ډیر مال حالي ولا ورکړو د بخارج کو د وی چې دار څه خبره نه دی خو دې ورو د یو خواندر غوړي خوړي ان دا خو په پیسې خلاصې اوس پس کو د و سره په کوټه کې شپه وکړه چې په کوټه کې شپه وکړه دا دی وده شو نو یو ناکاره پوسکی واچوله چې واچوله با دی له کټه اوچت کړه او بارګو سره نښتې دی دی کې دیو په ډډه واوښتې دی وی ته ته وی بره څه کې وی زه دا اوتونه بندومه چې ته رانه ونه تښتې تا سره مې کار دی ا دې کې هغه بیا یو ټوس کړه نو دی نورې په بارګو کې ور ومانډې ده او ور لري شو یو راغری وال بار دی خو ته تنګو چې دی اوس وتختی به دې غرب چې کته را پرې وتی دا او ور پسې و لګی وی چې ودریګا بینه نه نه ودریګا نه وی بس زوی روانې ما وی خپل وطن ته زما وی وطن ته بدی پوری سره ډالې مالې د تیار کما چې خپل دوست لوړې گا وی ستا ډالې ته نیم سم پلاری ول یو ګیدړ مخې له ورغه وی دا ټول دور په منډې ویری دی چوپر کینه وی ته منډې وی وی تا کا مکو چوپر کینه دی خپل اتون دی هر څه تبا کوي
وینه نساله وی ته مودری کې وی دی دره سمو مو وی څنګه وی زم ما وی خپلو تړه ځان وی خپلو تړه اکی دی راشي وی ته خلو بنه دی او بل نه دی دره برابروم بس دی یو بلو تړه چې دا سره نږدې شو دیو مانی आवाज وکړو چې ګیدړه پری دی ما رومبه کار مې د سره دی انا واخ دیو نو کې ګیدړو کله ورپسې راخکې شي کله ورپسې پاوا کیږي ګیدړې په دې چل مانی مرزار کو و خپل می پرانیستل دیو په واشه لاړو تختی ډیر او پښو راغی ویلت نه وی اخلاص شوم هر د خدای وی خوبه سوي چم سخیګټی اخلاص کړو اواز پاره خپل دغه مانی پروګرام شروع کو لاډونه خو سره ډیر زیاتو او سره ولا غی ډیر ورکړو مال دولت ډیرو انا خپل بچی غنه بیا جوړ کړ پروګرام جوړ شو دا د شګو د شیطان یو کیسه و لنډه غونډه تاسو ته مې وکړه تاسو پیرزا شئ او زما طرف نه ټول دوا سلام قبول کړئ.